سلامونه نیکی هیله احترامات مې ومنئ. زه یم سید خالد سادات او تاسو ګورئ ټیکنیکل فضلي یوټیوب چینل. نننۍ ویډیو زمونږ د MTN نایټلی بنډل یوزینګ ده. د ورځې څنګه یوز کړو نایټلی بنډل. تاسو ګورئ زه نایټلی بنډل لرم. څنګه کولی شو د نایټلی بنډل نه د ورځې هم ګټه واخلو. د MTN له TV انټرنیټ نه څنګه د ورځې ګټه واخلو. زه نایټلی بنډل لرم. اوس تاسو ګورئ تقریبا 5 منټ تیر دی له 7 بجو نه. موږ اوس هم د هغه څخه استفاده کولی شو. تاسو څنګه دغسې انټرنیټ استعمالولی شئ، د شپنی انټرنیټ څنګه د ورځې کارولی شئ. تاسو به کله چې هم د 7 بجو ته تقریبا 15-20 دقیقې پاتې وي، تاسو به د موبایل ډیټا آن ساتئ او په یو سوشل اپ کې یا کوم ګوګل پلی سټور یا داسې یوټیوب شی وي، په هغه کې به تاسو هغه کوم اپلیکیشن چې هر شی کاروئ تاسو باید هغه اوپن کړئ تر څو ستاسو انټرنیټ په مصرف باندې روان وي. هغه وخت کې بیا چې کله 7 بجې شي نو تاسو ټایم چې کله تیر شي تاسو انټرنیټ بیا هم آن پاتې کېږي. ټیک ټاک یا هر څه کې ځان باید مصروف وساتئ تر 7 بجو پورې. 7 بجو نه پلوه چې کله د ټایم واوړي نو انټرنیټ بیا تر د ورځې تر 12 بجو پورې کار کوي. تاسو ګورئ تقریبا 15 باندې 7 بجې دی او زما انټرنیټ بیا هم کار کوي نایټلی بنډل. تاسو وګورئ دوستانو، زه ټیک ټاک کې وګورم هر یو ویډیو کار کوي. زه تاسو ته دوستانو په ګوګل کې هم سرچ کوم، ګوګل هم کار کوي، انټرنیټ بیخي بالکل کار کوي، کوم فیک انفارمیشن نه دی. انشاءالله تاسو هم ټرای وکړئ، کار به وکړي. د الله په امان.